د روجی په حالت کې بيبي خو کلول د کې سم ممانعت نشته. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای وی کان النبی صلی الله علیه وسلم یقبل و یباشر رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل بيبيان خپلولې او غی سره به خپل سرمن لگاوله یعنی دا غی سره به بالکل ورنږدې کېدو او هو صائم او رسول الله صلی الله علیه وسلم به روجو وکانا املککم لاربه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات کنټرول کوونکی او خپل شهوت لري. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای په تاسو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر کنټرول کوونکی او خپل شهوت لري. نو دې کې سم ممانعت نشته دی خو دومره ده چې یو سړی خپل شهوت نشي کنټرولولی او هغه وایي که یاره زه د خپلې بیبي له بیخي نږدې ورشمه او ښکل را ښکلې کړمه نو کیدای شي زه په جماع کې واقع شم نو بیا دې داسې سړی دا عمل نه کوي. یو حدیث کې راځي عمر رضی الله تعالی عنه یو ځل خپله بیبي ښکل کړې وه رالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله صنعت اليوم امرا عظیما یا رسول الله ما نه خو نن یو ډېره لویه غلطي وشوله وی غلطینه نه دا وشوله چې زه روجوم او ما خپله بیبي ښکل کړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل وی ولې ته د روجې په حالت کې مزمزه نه کوې یعنی خولې ته اوبه نه ارتې او داس په ټیم کې وغیره. نو عمر ته هم ویل اورته مې دې کې خو څه ګناه نشته دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل نو بیا ته نور داسې سوال کوې یعنی چې کله اوبه خولې ته ارتل په اودس کې یا مزمزه کول دا جایز دي نو بیا بیبي ښکلول هم دا څه حرج او ګناه په دې کې نشته. خو دومره ده که یو سړی خپل ځان نشي کنټرولولی نو هغه به بیا دا کار نه کوي. که یو سړی یېرېږي د دې نه چې یاره کېدای شي زه په جمع او په کوروالي کې واقع شم نو بیا دې دا کار نه کوي. یو حدیث کې راځي اگر حدیث د سند په اعتبار باندې ضعیف دی ابو داود کې حدیث دی ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي یو ځل یو سړی رالی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازه وغوښتو چې زه روژه یم او خپله بیبي ښکلومه. نو نبي صلی الله علیه وسلم هغه له اجازه ورکړو چې دا ته کولی شي. یو بل سړی رالی او هغه هم اجازه ته وغوښتو یا رسول الله چې خپله بیبي ښکلومه په روژې په حالت کې. نو نبي صلی الله علیه وسلم هغه منع کړو. بیا کوم سړی چې نبي صلی الله علیه وسلم له اجازه ورکړی چې ته خپله بیبي ښکلولی شي نو هغه وایي بوډا وو او کوم سړی نه چې نبي صلی الله علیه وسلم منع کړو چې ته مه کوه دا کار نو هغه ځوان وو ځکه د ځوان خواهشات ډېرې. نو کېدای شي دا ځوان خپلې بیبي له خوا له ورشي د ښکلولو په نیت مني او هغه یې په کوروالي کې واقع شي. نو کوم سړی چې خپل ځان نشي کنټرولولی نو هغه دې بیخي نږدې خپلې بیبي له نه ورځي. نور دا جایز دی د خپلې بیبي نه د جمع او د کوروالي نه علاوه هره مزه انسان او خاوند حاصلولی شي.